مرجانه زما په ماشوم خود څه نه کېږي هغه خو ښه دی که نه خدایه ته مونږ سره مرسته وکړه مرسته وکړه ګوره خورې که ته راسره ځې او که نه زه هر څنګه چې کېږي زه له دې ځایه ځم که نن نه شي یوه اونۍ وروسته به لاړه شم مګر له دې ځایه ځم زه دلته نه پاتې کېږم اوس څوک نشته که ته راسره لاړه شي نو یو ځای تلی شي خورجانې که نه نو مطلب چې که لاړه شم او که لاړه نه شم نو ته له دې ځایه ځې هو زه داسې ژوند کوی نه شم انشاءالله په هغې څه نه کېږي اوس لم او ماشومې دواړه ښه دي اوس دې ولیدل چې هغې سړي غوښتل څه وکړي هو ړنده خو نه یم باور مې نه کېږي په خدای هېڅ مې باور نه کېږي چې د هغه په شان یو انسان زموږ کاکا دی د هغه له لاسه له خپل تخلص نه هم بېزاره یم ادا ته څه فکر کوې چې اوس لم به د څه لپاره داسې یو کار کړی وي ها نور به څه وي له کومې ورځې څخه چې د عایشې غوردې ماڼۍ ته راغلې لیونۍ شوې پر حق همدا زه خو فکر کوم چې دا کارونه کم دي هو ته رښتیا وایې خیم فرهاد ژوندی اوسي باید لږ آرام اوسي سمه ده فرهاده اوس لام خپل ماشوم له لاسه ورکړ اوس هیڅوک نشي کولی زما په اندازه د هغې په حال پوه شي ما هم خپل ماشوم له لاسه ورکړی و تا ته ډېره ګرانه ده چې په دې خبره پوه شي څو میاشتې هغه په خپل نس کې ساتي او زر ډول فکرونه کوي د راتګ لپاره یې چمتووالی نیسي له ټولو نه پوښتنه کوي چې نوم یې څه شی وټاکم مګر یو دین نه خوښېږي وروسته له هغه او همدارنګه کله چې فکر کوي چې هغه به څنګه په غېږ کې ونیسي مګر یو څوک راځي او هغه د تل لپاره درنه اخلي ته بس ګورې او هېڅ هم نشي کوی او دا زخم هیڅکله نه جوړېږي درې مورجانې تاسو ښه یې خیریت خو دی انشاءالله هېڅ خیریت نه دی زویا اوس لامه لوېدلې ده فکر کوم چې خپل ماشوم یې د لاسه ورکړی اوس په عملیات خونه کې ده او موږ هم د پایلې په تمه یو ډېر خواشینه شوم ازا کومه مرسته کولی شم مورې هو زویا ته یو ځل نارین د باندې بوځه نارین ډېر نازک زړه لري تازه هوا ورته ښه ده شفا دې وي ښه والی مونږ باندې حرام دی خدای دې زمونږ عاقبت ته خیر پېښ کړي نارین د باندې بوځه شفا دې وي نارین میرمن که وغواړې نو صدقې به بهر لاړ شو تازه هوا به واخلو نه مننه کوم زه هم دلته حرامه یم قدرې مورې راته وویل اما په ستونزه کې مه راګیروه مهرباني وکړه
چرته لار شو چې ته خدای لپاره وایې کنه د دې ځای پرته بل هر ځای چې وي زه خورې اته نه پوهېږې چې له دې ځای نه وتل څومره خطرناکه کار دی خورجانې لورې ما هم تېښته یو ځلې ازمویلې د تګ سره یوازې سپکه شوم تاته د پلار په کور کې چا ځای نه راکوم ښه نو تاسو اوس چېرته ځئ کومه سرپنا لرې او که نه پیدا به یې کړو پیدا به یې کړې که نه هو پیدا کوې کولی شم له خپل خور او خورۍ څخه ساتنه وکړم کله دې مې یو ځل خپل خور ته کتلې دا هغې د زړه په حال پوه شوې تاسو غواړئ څه ووایئ که ته په رښتیا د هغې په درد پوه شوې نو هېڅوک نه غواړي داسې ژوند وکړي چې په خپل لاس کې د یو ماشوم سره په لاره ولویږي د دې پرته چې پوه شي چېرته ځي او څه کوي ولې نه ګورې موږ تر نن ورځې تل یوازې وو باور لرم چې وروسته له دې مځانه ساتنه کوو لورې تا ښوونځي ته د تګ پرته نور څه کار درلوده ها هو کور مې درلود چا پیدا کړی و خور دې کله چې ماښام کور ته راغلې که چېرې تاسو دواړه وږي مې دسترخوان مه اواروو هر څه چې و په ډېر خوند مې خواړه هر وخت مو یوه خلاره پیدا کوله دا ټول ستا د خور له برکته و کله چې خور دې دلته و نه لاس او پښې تړلې وې ډېره ستومانه شوې وه هېڅ کار هم نشو کولی اوس راته ووایه تا د خپلې خور لپاره څه کړي دي ها او بل دا چې کیندال خان تاسو چېرته پرېږدي هر چېرته چې لاړ شي بیا مو پیدا کوي خدای دې لعنت کړي اجازه ورکړه پرېږده چې لږې آواز ووسي کولی شي د کوټې په ګډوډولو خپله غوسه کمه کړي لږه به آرامه شي بیا دې شفاوي نرین ژوندی اوسې قومندان صاحب ښه نو تاسو په روغتون کې څه کوئ یو مجرم و دلته راوړی دی او مطلب پر دندې باندې یم یوه دقه به دې انتظار وباسئ مهرباني وکړئ هیله کوم مېرمنې ژوندی اوسي زه هسې هم څو دقیقې وروسته دننه ځم اړینه نه ده تر څو دقو کولی شئ بهر اوسئ البته که نه پریشانه کېږئ هیله کوم مطلب سمه ده مهرباني وکړئ ژوندی اوسئ او بخی یو اړین زنګ دی باید ځواب ورکړم مېرمنې البته مهرباني وکړئ مهرباني وکړه خورې سمه ده خور جانې سمه ده الله کار لرم وروسته بیا درته زنګ وهم کوم بد خبر خو نشته انشاءالله نه از زما لور دي نیز دوې ورځې وروسته د هغې کلیزه ده او خور مې ډېره مهربانه ده نو او پوښتنه یې راڅخه وکړه چې څه باید ورته واخلم رښتیا وایي رښتیا دینیز څنګه ده ښه به ګټه شوې مې که نه هو ونه یې سنه څه زما اندازې ته شوې ډېر ځل لویږي همداسې نه ده هو همداسې ده دینیز له باران سره یو ځای په بڼ کې لوبې کولې همداسې نه ده دینیز یوه ډېره احساساتي نجلۍ وه اوس هم هماغسې ده تر هغې هم بده شوې د خپلې مور له تګ وروسته البته چې تاسو خبر نه یاست څنګه به خبر شوی وای مېرمنې د بچیانو لپاره له کوم چا سره ګزاره کول هم له ځایه یو حد لري موږ له هغه حده تیر شو او هر څه پای ته ورسېدل خفه شوم زه هم همدارنګه مګر د دې لپاره چې دینیز بېموره پاتې شوه زه همداسې ښه یم مېرمنې ډاکټر هغه اوس څنګه ده مېرمنو زلم اوس ښه ده مګر اړ شو چې ماشومې لرې کړو یو ډېر کمزوری ماشوم و چې تر اوسه پورې مو ده نه وه پوره شوې سبا یې بیا معاینه کوو بیا کولی شي چې هغه له ځان سره بوځئ بیا دې مې شفاوي ښاغلی
موري سمه لبرین داری سر پاتی کیگو ان شاء الله چه اوزلم میرمن او ماشوم به وش غرل شي ژوند دې سي قومندان سبي ان شاء الله که خپل ماشوم لاله سور کړی ما تيغي تاسو موري است تر ما ډيره خپو هي کي فکر کوم عملیات پاتې ورسېد بارک موري اوزلم ریندار پسات شو قومندان سبي ما نه خلاص شو اسمه ده بوځي آغا پانا کی دوم راڑی نا خبر علی کل شیوی وچ تا غختل ازلام لمنزه یوسی که دای شیوی وائی طبیعت سو شای پتاوی ما پا کرارا پریدا خاری خزی دوم راو سیلا نلارم چل تاثر خبری بکن رازا کرارا شا رازا ایبرو درکړې خورې نه انشاءالله چې په ماشومې څه نوي شوي انشاءالله مګر هیله من یو ډېرې وینه یې له لاسه ورکړې ده خو له دې نه چې یو ځای ژوند وکړو ښه ده چې خپله کیسه ووایې موږ په اصل کې د میرسین یو خورې پلار مې یو بزګر و هلته یو باغ درلوده او یو کوچنی کور مو درلوده په خوشحالي مو پکې ژوند کوه هغه وخت زه اتلس کلنه وم خورې یو هلک هلته و بې پروا زه هم په هغې باندې بیانه شوم ومې ژړل وهل مې وخوړل خو پلار مې زه هغه ته ورنه کړم بلاخره یې پرېکړه وکړه چې ما وتښتوي د کور یوازینی چلی وی؟ هو البته عایشه وروسته وسه کیدله خو ستاسو د عمر توپیر ډیر زیات دی دا نو د تقدیر کار دی خورې وروسته له هغه وروسته له هغه وروسته له هغه پلار مې ولیدم چې هغه هلک زما شانه پرېدي انا خپله ټوله ځمکه او شتمنه یې خرڅه کړه لومړی یاد انا ته لاړ له هغه ځایه خر په خر ګډوال شو هر چېرته چې لاړو موږ یې پیدا کړو خورې هر چېرته چې لاړو پیدا یې بلاخره موږ وان ته لاړو پلار مې هلته یو کار پیدا کړ خپل ژوند ته مو توام ورکړه او وروسته له هغې زلزلې زلزله وشوه خورې زه له هغوی سره نه وم زما بېچاره پلار زه یې ایستلی وم کله چې د نه لاړم نه کور پاتې وه او نه هم کورنۍ نه پلار او نه هم مور هیڅوک مو نه درلود یوازې زه او عایشه پاتې شو ډېر بې وزلي شوي وو اتو اورز یو چرته اتو اورز بل چرته اثر په نامونه درلوده او سلاغي خو په خپل پوهه کې خوري اسې نه وختونه وایم کو زه په هغه لک نه وای مې نه شوی او حمل ته پاتې شوی وای نو دا ټوله بالا کالې به په موږ نه راتلې امور او پلار به مې ژوند دی وای لسانه به مې یو کور درلوده او موږ به هلته نه تلو او په هغې زلزلې کې به م نوای توانی شوي تر هر څه زیاتره ما ته خپل ناپوهي توان ورکړی خورې اما حق نه درلوده چې داسې یوه خطا وکړم یو ځل مې خطا ترسره کړه ګوره چې څه حالت کې یم خو
خدای تعالی خپل ګران بندگان په ډیرو ګرانو ازموینو کې برابر وي. تا ډیر بد حالتونه تیر کړي دي. بل هغه د یوې ښځې ژوند په یوازې توګه ډیر ګران دی. د مینې لپاره بندیخانې ته سي مګر له خپل عزت څخه ساتنه کوي. همداسې نه ده؟ رښتیا وایي خورې. اوستا استا کیسه څه ډول ده خورې؟ امر وکړئ خان صاحب راغلی. واوره زما مېرمنې یوه پیښه کړې، خور مې ورسره ده، همدلته پاتې شه چې کوم څه ته اړتیا پیدا نشي. په سترګو خان صاحب. زما د مېرمنې نوم ازلام شانوردی ده او د خور نوم مې ملکه. پوهېږم خان صاحب، بازار ته چې ولاړم ملکه خور مې هم ولیده. ژوندی اوسې زمری. ملکې، که کوم څه ته ما اړتیا درلوده نو ماته خبر راکړې. سمه ده لورې؟ سمه ده مور جانې، څه خبر درکوه؟ مورز خان صاحب استوره د ملکه خور او ازلم خور لپاره چې کوم شی ته اړتیا پیدا نه کړي هغه ویل چې باید تر سهاره دلته اوسو. سمه ده. نارین زو باران راځه چې زو. انا جانې زه مې د ماما سره پاتې کېږم. زویا، تر کومه به وتښتې؟ تر کومه به غواړې چې د خپل ماما سره ژوند وکړې؟ انا جانې، زه کور ته تللی نشم. نظم د دې لپاره چې ته ورسره سترګو په سترګو نشې. او د دې لپاره چې پریشانه نشې، نه ځې. په خپله ورنه پوښتنه وکړه چې هغه څه فکر کوي. هغه فکر وکړه چې د خپل راتګ سره مې باران له خپلې مور او کورنۍ څخه جلا کړ. ته فکر کوي چې ستا او د هغې وینه یوه ده؟ ته د همدې لپاره له هغې څخه تښتې؟ نو د همدې له کبله ورته نه ګورې که نه بارانه؟ زویا، هغې جلۍ په هغه کور کې څومره بد حالتونه تیر کړه. ته هم لږ حوصله وکړه، بیړه وکړه. ته چیرته ځې؟ د ماما څنګ ته مې ځم. زویا، ته به تر کومه پورې داسې چلن کوې؟ ما ډېره پریشانه کوې، داسې مه کوه زویا. بارانه، ای برو، ته موږ سره راځه لورې، بېله هغې یو کور ته ځو. د دندې اړوند مرکه به تر 15 دقو پورې د سکایپ له طریقه پیل شي. سلام، زه امیر یم. بلوسنیک ام 5 د 3G او د انټل پرمختللې ټکنالوژي سره سمبال پیاوړی موبایل یوازې په 3500 افغانۍ. لا بلوسنیک سره د سبا په لور. اگر شما میخواین که خوش باشین، خنده کنین، با 4-5-6 زنگ بزنین، 1-2 افشار بدین، پکای های جالب، آهنگ های کومیدی و طنزای بسیار زیبا و خنده ها را بشنوین و لذت ببرین.
څه شی دی چې تا اغوستی؟ د جامو په بدلولم نه پوهېږي. لږ پام کوه وی ګرانې. ډوډۍ راوړه. ته تل د ډوډۍ په وخت کې پیدا کېږي کوچنی خان. ډېر ژر له لمر څخه سبا ماښام. د دې حالت ته دې وګوره، کېدای شي ناروغه شي زویه، زه لاړ شم. میرمن حمیدی، میرمن حمیدی، په اصل کې د دې ځای په اړه مې فکر نه و کړی. پوه نه شوم چې څنګه وشوه، څنګه زه دلته راغلم. تر اوسه خو لا ملا اذان هم نه دی کړی، ته بیا وختي ماڼۍ ته حاضره شوې. نیمګړی هیلې سبا ماښام شپږ بجې لالمر څخه. هر څه له یوې هیلې پیلېږي. د بریا په لور هیله او د لاسته راوړلو لپاره یې لټه. زموږ اتلان دې بهیر کې یوازې نه دي، هغه ځکه چې یو ولس له یو غږ سره له هغوی ملاتړ کوي. د یوې لوبډلې بریا د یو ولس بریا ده. ټول یو غږ، یو افغانستان. د کارموندنې خبرتیا، کابورا پروډکشن د پښتو دوبلې په برخه کې نارینه او ښځینه دوبلارانو ته اړتیا لري چې لږ تر لږه له دولسم ټولګي څخه فارغ وي، په پښتو او دري ژبو بشپړ واک ولري او له کمپیوټر سره بلدتیا ولري. لومړیتوب هغه چاته ورکول کیږي چې مورنۍ ژبه یې پښتو وي. مینوال کولی شي له 0 شمېرې سره اړیکه ټینګ کړي. دارت زغمل د خوځ په برخه کې لیکل شوی وی خوري. کله چې پر هر چا ماینه شي، هماغه د خپل ژوند یوه برخه ګڼي، ځان د هغه ګڼي. زم په کیندال باندې ماینه شوی وم. یوه ډیره ناوړه مینه وه. زما پلار د فندق باغونه درلود. پلار مې او کیندال ډیر نږدې ملګري وو. کله چې د کیندال خدای بخلي پلار وفات شو، کیندال ډیر پریخانه وو او کله چې غوښتل زما د پلار باغونه په ډیره ارزانه بیه خرڅ کړي. بیا وروسته د دواړو اړیکې ورانه شوې. پلار مې ډیر زیات پریشانه وو، د کیندال سره نه مخامخ کېده. خو کیندال ټول باغونه یې خرڅ کړه د دې لپاره چې زه پې مینه شوی وم. د هغه هره خبره مې منله. پلار مې ویل چې هیڅکله د کیندال ته نه ورکوم، نو ما هم په دې ټینګار وکړ چې ورسره ځمه. هغه ډیره هڅه وکړه ترسو ما پوه کړي چې کیندال ډیر یو بد او شرابي انسان دی. خو څه وکړو، موږ ښځې یو، نه خورجانې. کله چې پر یو چا مینه شو، بیا د هغه هیڅ یو ګناه په نظر کې نه نیسو. د خپل پلار سره مې مخالفت وکړ. ما ویل چې باید له هغه سره واده وکړم او هغه دلته راوستلم. په یو بل باندې ډیر مینان وو. دوه کلونه تېر شو خو زه د ماشوم خاونده نه وم. زما پر وړاندې د کیندال مینې توپیر وموند. کله چې درې کاله تېر شو، کیندال زه له خپل زړه نه وویستلم. او کله چې یوه میرمنه د خپل خاوند له نظره ولویږي، هیڅ نه پوهیږي چې څه وکړي. بیا وروسته یوه معجزه وشوه. د آسم آوازه شوه. ټولو ډولو سرنه یې وغږاوه. دسترخوان هوار شو. ټولو په خپلو سترګو کې ماته زهره کړ. ډېر خوشحاله ول. آسم زموږ یوازینی زوی و. مګر کله چې د آسم ناروغي ښکاره شوه، نو د کیندال مینه له منځه لاړه. تر ډېرې مودې پورې کیندال د هیڅ میرمنې خواته نه کتل. درې څلور کالونه وروسته بیرته پسد شو او زله مې کور ته راوستله. زه د کور ناوې اوزلم ډیره زیاته وسوځولم، مګر هغه نکاح ورسره وتړله. نو هیڅ شی زما په وسه نه وه. خپله مینه او مینتوب مې دواړه مې هېر کړه. او آخو جانې وه، اته څنګه کولی شي هر څه وزغمې؟ لومړی اوزلمه اوسم زه. که اوزله ونه کړم نه څه وکړم. ته نه غواړې دلته اوسې، مګر همدلته یې ولې؟ د عائشې د ژوند لپاره کیندال ته حوصله نه کوي؟ زه
زم د خپل زوی لپاره هغه ته حوصله کوم د خپل عصب لپاره. اخورې، له دې نه چې زما خبرو ته دې غوږ ونیو او زما په حال د ځان پوه کړ، خدای دې درنه راضي اوسي. ګوره سیبل، زما مور مه پرېښه نه کوه. مور مې ډېر زیات مهربانه زړه لري، یوه ډېره مهربانه ښځه ده. یوازینۍ هیله مې دا ده چې هغه هېڅکله خفه نه کړي. اسامه ته خورې، کندالا څه کېږي مورې؟ هېڅ هم مه وایه. وایم، ډېرې خبرې باید وویل شي خو ژبه مې ملګرتیا نه کوي. څه وکړم، زما اولاد یې. څه وکړم مورې ته ووایه، د خپلو کارو سره یې لیونی کړم. زه څه پوهېدم چې داسې بلاندې لویږي. کندالا، غواړې نورې څو ښځې له ځان څخه وشړې ځواب راکړه. غواړې څو ښځې ووژنې ځواب راکړه کندالا. غواړې کوم کوم کسان له خپل ژوندانه او بچیانو څخه لرې کړي. مورې، درته مې وویل چې یوه پېښه، ولې راباندې باور نه کوې؟ کله چې کوم څوک وهي او یا له منځه یې وړي نو پېښه ورته ویلی نه شي. پیاوړی ځواک لري، هر څوک چې وغواړي هغه وهي که نه. خدای پاک دا زور و ځواک د دې لپاره نه دی درکړی چې ښځې ووهي، او د دې لپاره یې هم نه دی درکړی چې ښځې وویروي. مورې، موږ ټول ډېر زیات خفه یو. ورور مې هم خفه دی که نه؟ اوس لم هغه ډېر زیات په غوسه کړو. دلته خو پسه د خپل ځان په غم کې ده او قصاب د غوړو په غم کې دی. زه له دې نه نور تاسو ته څه ویلی شم، څه ویلی شم؟ بارانه، زوی ته چیرته وي؟ پرېږده نه مورې، دا دی راغلم. عایشه کوټه کې ده؟ بارانه، هله مې زویه، خپلې کوټې ته دې لاړ شه. آمینې خور مې دې ښځې ته ډېر زړه ورکړی. په هوسا توګه کولی شي چې سره کې چکر ووهي. نارین، څوک چې خپله ګناه ونه مني بې ګناه نه ګڼل کېږي. له دې نه مخکې چې ځان د یو بې ګناه په توګه ښکاره کړي، نو ښه ده چې یو ځل د ګناهکارانو په څېر فکر وکړي. امیرا، زما د دندې اړوند مرکه به تر پنځو دقو پورې د سکایپ له طریقه پیل شي. سلام، زه امیر یم. بلوسنیک ام 5 د 3G او د انټرنټ پرمختللې ټکنالوژي سره سمبال پیاوړی موبایل، یوازې په 3500 افغانۍ. لا بلوسنیک سره د سبا په لور. افغان ملي دفاعي امنیتي ځواکونه په دې وروستیو کې وښودله چې دوی کولی شي په پوره همغږیتوب سره کار وکړي، څو بریا لاسته راوړي او د ممکنه اغېزمنتیا لپاره پر ځای اقدام وکړي. د دغه ځواکونو د بریا کلی چې د عملیاتو پر مهال دوی لا پیاوړي کوي همغږیتوب، واحده قمانده، کنترول، چټک غبرګون او د خلکو ملاتړ هم بس دي. د دې لپاره چې له لاسته راوړنو چې له کلونو سختو قربانیو لاسته راغلي ساتنه وشي، افغان ملي دفاعي امنیتي ځواکونه پوره اراده او ژمنتیا لري سوله هیواد څخه د یو حساسي هدف په توګه ساتنه او په ټولیزه توګه خلکو ته لا ښه ژوند برابر کړي. افغان ملي دفاعي امنیتي ځواکونه د خلکو ساتونکي. دا څه شی دی چې تا اغوستی؟ د جامو په بدلولو نه پوهېږي. لږ پام کوه بابا. ګرانې ډوډۍ راوړه. ته تل د ډوډۍ په وخت کې پیدا کېږي. کوچنی خان ډېر ژر له لمر څخه سبا شپه. اوه، دا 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 څه کوې؟ دا څه کوې؟ نیشا جانه بس دی صاحب. وایا، دا څه ښکاري چې د کمپیوټر کوم تکړه انجینر ستاسو ټلیفون نه د کمپیوټر له لارې هک کړی وي. سبا شپه د مینې دیوا
وبجي او ديرش دقيقي. استاذ كول ايشي دي مولوي محمد ياسين فهيم اسلامي خبروني دخبل تليفون لالاري واوري سلور توشفاق بانزو سرا اري كوني سي بيا دو سوا سلور تلبيغ كيكا دي. ملکه خوره زه خان صاحب است ولی ترسو در باندې پام بساتم دوار خلیت درېګم چای میرا وړي که غواړې نو سکلې شي شفا دی وی ژوند دی اوسې خدای دې ټوله ته صبر ورکي ډېر زیات ګران کار ده خوره اولاد دې نو خواند دی مڑ کیگی خور دی مڑ کیگی سپوش و مینه دی مڑ کیگی مرگ دنو یو پناروغی وجنی بل وجل کیگی سپوش و منو هر سوکلی دی نره چه خزی دی مرگ قبل اول دیر گران کرده مگر تا دیتا گورا دولاد مدین آسانا ندا خدای دیز ما دخمن تا هم دورا زور و نخوای زده بانده پا تمام هر ستا مو چهارتیا در لودا ما تا خبر راکی سړی په قصاد زموږ د سترګو په وړاندې خپل ماشوم له منځه یووړه انشاءالله چې خپله سزا به وویني داسې مه وایه ده هغه نو له کومه پوهېده چې داسې به کېږي مورې هېڅ نه پوهېږم چې دا لور دې له دې سادګۍ سره څنګه کولی شي خپل ژوند ته دوام ورکړي هله انجینو تاسې ارام وکړئ نو اله سمه ده اړینه نه ده څه فرهاده ته نه پوهېږي چې زه څه احساس لرم مام خپل ماشوم له لاسه ورکړی نو یو څوک راځي او هغه د تل لپاره درنه اخلي مګر هېڅ هم نشي کوی اباران کور ته راغی ومې لیده آشي داسې مه کوه جار دې شم خورجانې که ده دا کار وکړې نو زه زه ستا پرته څوک لرم ووایه راته که نه الک پته چې لیوانی شم Thank you.
کوربه څو ښځې له ځان څخه وشړې ځواب راکړه. غواړي څو مېرمنې له منځه یوسي، غواړي څومره نور کسان له ژوند څخه وباسي او بچیانې ورڅخه لرې کړي. ملکی زما ماشوم چیرته دی؟ ما د راتلو لپاره چمتووالی نیولی و. زه له کله نه په تمه وم چې لور مې دې نړۍ ته راشي ملکې. زه اوس ځان یوازې احساسوم ملکې. کومه مور غواړي چې داسې ماشوم یې له منځه لاړ شي؟ راجا دادی څوک له ځان سره راوستې ده؟ سبا شپه مدهو بالا 8:30. هغه رښتینی اتلان چې تل یې موږ ویاړلی. اوګه په اوګه شول تر څو موږ سرلوړي اوسو. موږ اتلولي زموږ په یووالي کې ده. دا نوای افغانستان ده چیرته چې موږ هر یو کولی شو پیاوړي وو او خپل خوبونه په حقیقت بدل کړو. نو ځکه دلته هره ورځ نوې کیسې لیکل کېږي او زما هیله دا ده چې دا کیسې نړیوالو ته ورسوم. خوښ یم چې اوس کولی شم دا کار له خپل بلوسونیک L3 موبایل سره ترسره کړم. بلوسونیک L3 ځواکمن موبایل په یو ښکلي او پیاوړي ډیزاین کې د 14 میگا پکسل کمرې په درلودو سره لا بلوسونیک سره د سبا په لور. اگر شما میخواین که خوش باشین، خنده کنین، با 4-5-6 زنگ بزنین، 1-2 افشار بتین، فکایای جالب، آهنگای کمدی و طنزای بسیار زیبا و خنده ها را بشنوین و عزت ببرین. از داغی تر اتک پتا ماوام تاکل شوی وچه دیوی خایسته لور مور شم ملکه چه طور ویختانیه درلو دل کلو کچنیو کچنیو لاسو سر از ما خواه ترات لاو آغا می پغیگه کنی و لاو لاسو نبا می ورتا ما چاول ملکه جانه تو پوهیگه هم دا اس میز رو را خیستای دای خبلا لور می للاسا ورکڑا. زه ډېره په تمه هم ملکې جامې مې ورته اخیستې وې چې یخې ونهشي. ما غوښتل د هغې د پوستکي ښه والي لپاره کراره کراره لاس او پښې غوړ کړم ملکې جانې. په غېږه کې یې واخلم او ورسره لوبې وکړم ملکې. لور به مې رانه خفه شوې وي که نه؟
نور به می هرو برو رانا خفافی نور به رانا خفافی رنگاری خلیشا ساتون کیا ساتون کی راش کنا رنگاری خلیشا کنا بالخيرات ده چیرته تللی وې اکور ته تللی وم خوري دا شي کتابونه او جامې مې ورته راوړل فکر مو کو چې په سهار کې به چیرته تللی وې او بخې اته ته خبر در نکړ حالا نو راځه چې په سهار انا خور جانې هیڅ ته مزر نه کېږي اشتیا نه لرم سیبل ته به د خپل ماشوم لپاره څه وخورې حالا نو راځه اسامه ته خوري بارانا بارانا چیرته
چې تا اغوستي د جامو په بدلولو نه پوهېږي. لږ پام کوه وی ګرانې ډوډۍ راوړه. ته تل د ډوډۍ په وخت کې پیدا کېږي. کوچنی خان ډېر ژر للمار څخه